سلامونه ګرانو ملګرو، په دې هیله چې روغ او جوړ وئ. په نننۍ درس کې درته د استري موبایل د چارج د ځای بدلولو طریقه ښیمه، ځکه دا خو رښتیا هم اسانه طریقه ده، خو ډېر ملګري موږ ته دا وړاندیز کوي چې باید عملي درسونه زیات کړو. نو راځمه چارج کې دا موبایل ورکړم چې دا چارج اخلي که نه. نه چارج نه اخلي، چارج ځای خراب ده. ښه نو راځو دا خلاصوو. سیم کارت ترې وباسو، پیچونه خلاصوو. پیچونه مو خلاص کړو. دیم د لاسپیکر ریبن ده، دیم د سکرین ریبن ده. د چارج ځای ته ګران ملګرو ښه نو ګرانو ملګرو هیډ مو چالان کړو. اوس دلته لږ شانتې پیسټ اچوو. پیسټ مو چې کله واچوو، اوس نو د هیډ خوله دلته چارج ځای ته نیسو، هوا یې پرې کموو. پنس تیار راخلو. ګران ملګرو همیشه به کوشش کوئ چې کله چارج ځای وباسئ زور به ورسره نه کوئ، ځکه چې زور ورسره وکئ دا مکمل پای بیا راوځي. د بیخه نو بیا پیدا کول یې لږ مشکل دي، ناممکنه خبره نه ده، خو مشکله ده چې تاسې بیا دومره وخت په تېروئ. دا لږ شانتې وخت نیسي.
ګران ملګری چارج ځای راووتو. ګل کوو. ښه ګرانو ملګرو، اوس غواړو چې چارج ځای ورته واچوو. تاسو دا دغه برخه کې 4 سوري وینئ. دا 4 سوري دپاره یو لمکاش پکار ده. دا هم لمکاش ته ګران ملګرو. نو دا لمکاش دا وظیفه لري چې د کوم د چارج ځای سوري چې دي دا خالي کوي. اوس به تاسو ته زه عملي وښیم. نو چې کله غواړئ تاسو دغه 4 سوري خالي کړئ، نو د کاتې خوا نه به کوه ورته ونیسئ. او لمکاش په دې طریقې سره پاسه ورته ونیسئ. تاسو به بټن ویلی، دا بټن ده بیا چې ځان ته وباسي. اوس دا بله خوا هم داسې کوو. که چېرته نه کېدو بیا به لږ شانتې لیم ورکئ. داسې دې برخې ته داسې لیم ورکئ تر څو زر ولې شي. اوس یې ګورو. صحیح شو دا خوا. اوس نوبت د دې برخې دی. دا برخه صحیح شوه. خو که چېرته بیا هم دا سوري صحیح نه وي تش شوي، بیا هم کولی شي دلته لږ لیم ورکئ په دې برخه کې. لږ لیم دې برخې ته ورکوو او لږ لیم دې خوا برخې ته. قهوې خوله پاکوو. صحیح شوه. دا هم کوم 4 سوري چې وي د چارج ځای دا ډېر ښه پاک شول. اوس راځو چارج ځای ورته پیدا کوو. دا یې چارج ځای ده. مخکې دی نه چې چارج ځای ورته تبدیل کو، موږ باید پایې پاکې کو. دلته لږ شانتې پیسټ اچوو. او د قهوې په واسطه یې پاکوو تر څو
کومې سره لګېدلې یا شاټ پهي یا پاکې شي تر څو یې شاټي سبب ونه ګرځي. صحیح شو دا هم. نو سره زه د چارج ځای دلته ږدو چې آیا صحیح په دې ځای کې راځي که نه. نو ګرانو ملګرو تاسو وینئ چارج ځای ډېر ښه راځي او دا د لمکاش برکت دی. که لمکاش نه وای دا بیا داسې صحیح نه راتو. نو اوس دا داسې پړ مخې ږدو او د 4 پهې ته یې لم ورکوو. دا هم دې خواته لم شو، یوه پایه پاتې ده او دا هم لم شوه. دا برخه هم صحیح شوه، کار یې وکړو. نو اوس راځو دغه برخه کې هم لږ لږ شانتې لم ورکوو تر څو بیا ونه خیږي، ځکه دا خو مهمې برخې دي. صحیح شوه دا برخه هم. دا هم صحیح شوه. دا هم صحیح شوه. ښه ګرانو ملګرو، اوس یې نو د کومې 11 پایې چې دي دغه ورته لم کوو. دغه څنګ ته پایه چې تاسو ته ښکاري دغه منفي ده او دې خواته پایه چې ښکاري دا مثبت ده. نو دا په استري موبایل کې ډېر زیات مهمې دي. قهوې سر باید همیشه پاک وي، ځکه چې پاک نه وي بیا قهوه صحیح کار نه کوي. صحیح شوه. نو دا لم کوو. که څه هم دا پایې ډېرې کوچنۍ دي خو حوصله ډېره مهمه ده، ځکه موبایل کاروبار ټول حوصلې ته ضرورت لري. او که حوصله ونه لرئ تاسو بیا موبایل کاروبار نه شئ کولی. که کومه برخه لکه دا چې ما نه شاټ شوې درنه شاټ شوه، دا قهوه به داسې پرې راتېروئ نو بیا په خپله شاټې یې ورکېږي، یعنې لم یې لرې کېږي. تاسو ولیده په یو دبۍ سره شاټې ورکه شوله.
نو دا مثبت برخې ته لږ ډېر لیم ورکوو ځکه خو مهمه وي او اکثره وخت چې کله لیم کم وي دا بې ذخیره نه کوي. لږ شانته لیم د دې برخې نه راخلم دلته په شیشه پروت ده. صحیح شوه دغه هم وشو. نو اوس موبایل بسته کومه. ښه نو ګران ملګرو اوس موبایل ګورم چې آیا چارج اخلي او که نه اخلي. او چارج اخلي، چارج ځای جوړ شو. ډیره مننه چې ویډیو م تر دې مهاله وکتله. ګران ملګرو که چیرته مو زموږ یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړی شمس مس ډي مسعود یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ویډیوګانې له ملګرو سره شریکې کړئ. انشاءالله زه به راتلونکي کې نورې هم په زړه پورې ویډیوګانې ستاسو دپاره چمتو کوم. تر بیا ښې چارې، ښه وخت، خدای پامان.